چې کوم باطل ته ګوري نن چې کوم څوک هم ګوري لوی لوی مولیان دي په یو طرف باندې راغست روان شوي یاد ساتئ یو سړی چې ګمراه کېږي د درې وجوهات وي دی په ګمراهۍ باندې چې ودرېږي د درې وجوهاتو نه یا خو دی جاهل نه پوهېږي نو که جاهل نه پوهېږي د اصلاح ممکن وي دنیا کې یا دی ضد راغستی وي په ضد ولاړ لکه د مکې مکرمې دغه بعضې مشرکان یا دی مفادو راغستی وي چې مفادو راغستی وي هېڅ دنیا کې د اصلاح ممکن نه وي تاسو ګورئ دې وخت کې د مذهب عقیدې په خلاف باندې زمونږ په وطن کې زمونږ په علاقو کې مختلف خلک بیا دې وخت کې وکاته الله یې د خولو نه راوویستله تاسو وکاته اوس پورې توحید او سنت چغې چې لګولې دلته ټول مسلمان دا مشرکان دي دا بدعتیان دي زمونږ تبلیغي ملګري یې پرېنښوده شیخ الحدیث رحمه الله فضائل اعمال فضائل صدقات دغه کتابونه یې راواغسته د هغې په خلاف یې کتابونه ولیکل د هغې خلاف یې بکواسونه موکړله کله د تبلیغي جماعت خلاف کله د نورو اهل حق علماو خلاف یې بکواسونه موکړله لیکن نن د الله من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب ګورئ د الله والا ګستاخي د انسان تباهۍ ته بوځي هلاکت ته بوځي بربادۍ ته بوځي د غیر مخلدو کې لابد چې اهل حدیث سعودیو کې عالم تیر شوی د ابراهیم سیالکوټي خپل کتاب کې لیکي ولیلاسی هم په خپل لایبرري کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله خلاف کتابونه راجمع کوم مقاله لیکم ول رڼا ورځ دا چاند په سترګو باندې مې تیاره شوه دومره تیاره شوه چې د انسان خپل لاس هم نه ګوري ول دغسې کیفیت شو زړه کې مې راغله چې د امام ابو حنیفه ګستاخۍ هېڅ ته راورسولې بیا مې د زړه کې رښتونې توبه وویستله الله توبه مې د امام ابو حنیفه رحمه الله د ګستاخۍ نه بس معاف مې کړي ول ورو ورو دا تیاره ختمېږي رڼا کېږي هر سره ته ښکاره شو هغه وایي زه چې اوس د امام ابو حنیفه رحمه الله صفت لیکم د هغه مدح کوم وایي اهل حدیث علما ما سره په دې دشمني کوي لانجه کوي وایي زه ورته یم چې فتمارونه هو علا ما یرا تاسو بغسې زما سره جګړه کوئ چې تاسو نه دي لیدلي ما لیدلي دي حضور یو هر چا په زور رواج ما عرض کوو دې وخت کې خو الله عبرت وګرځول دغه نور کړ اوس پورې د شرک او د بدعاتو چغې ول پلانکې مشرک دی پلانکې بدعتي دی دا د شیرګل محترم صاحب رحمه الله خو تاسو کتلی و که نه یو لوی ولی الله و دې زمانه کې به د هغه غونته کې ولی الله پیدا کړي د هغه د ولایت او د کرامت د دې نه بل لوی څه دلیل کېدی چې د شیرګل مدرسې ته وګوره زمونږ په خیبر پښتونخوا کې په ټاپ باندې اوله دارالعلوم حقانیه ده دویم نمبر کې حیثیت دارالعلوم شیرګل لري دا د محترم صاحب رحمه الله ده د هغې د اخلاص دی قسم دی دا د هغې د ولایت دی قسم دی دا د هغې د وفات نه وروسته وفات بعد الکرامت دی نن دی وایي دا بدعتي و دا په څه ونه پوهېدو هغه ازار ووهله که نه اوس په یو بل په کاڼو ولې په یو بل باندې وینې روانې کړې دا د دې اولیاو ازار و که یو بل پسې هغه ځینې لګیا دی تا د چرسدي دا لږ سره څه کړي دي بل ورته هغه ځینې لګیا دی تا خپل کور ته پلان کې یعنې دې خلکو هغه حقیقت او چهرې الله رب العالمین دې قوم ته ورښودې کاش چې مونږ بیا هم نه پوهېږو ورپسې الله دې مونږ ته عقل راکړي چې مونږ د اهل حق علماو له منې ونیسو نیسو به انشاءالله نیسو به په زور انشاءالله وخت مازدیګر دی ډېر ناوخته دی عرض مې کوم محترمو دا علما دا طلبا دا دیني مدارس دا د قرآن د حفاظت دا د دین اسلام د حفاظت سپایان دي د الله لښکرې دي دا مدرسې د اسلام مورچې دي او محترمو نن د اسلام اخرنۍ مورچې دا دیني مدرسې دي نن د اسلام په خپل اصلي شکل کې ساتلی دی ورنه دغه تعلیمي ادارې دین ابو اکبر الآبادی سے رحمہ اللہ کا وحی کی لکڑی وا پھر میں نے دیکھا ہے کہ پیشن میں الجھ کر اکثر تم نے اسلاف کی عزت کے کفن بیچ دیے نئی تہذیب کی بے روح بہاروں میں اپنی تہذیب کی شاداب چمن بیچ دیے علامہ اقبال مرحوم اگر وحی کی لکڑی وا پھر میں نے دیکھا ہے پھر تم تمدن میں نسوارا ہو تو تہذیب میں غنود اور اس مسلمان کو دیکھیں گے تو شرمائیں گے یہود محترم ہوں گے اندازی ترسی دلیو ان کے راجہ حلال و حرام و تصور معاشرے کی شرح ان کے دینداری پہ ضرور ان کے اسلام پہ ضرور ان کا حلال حرام پہ ضرور ان کا حیا پہ ضرور ان کے پردے پہ ضرور قسم دے محترم ادارتی دینی مدرسے برکت دے اور دا دینی مدرسے بقائی وساتو انشاءاللہ نن دنیا نظر دے دم دے دے مدرسو والا تا اویت نن مغرب دے تپر دا مدرسی دی تاسو دے تا پیسے سوک ورکئی دے تا چند سوک ورکئی از ہمونگا حکمران ہم کلک دیو پا دباو کی راشی مدرسی چڑل شروع
موږ ته رابطې موږ تاسو ته پیسې څوک درکوي نو موږ دا خلک یې راکړي څوک 100 روپۍ راکړي څوک 50 زموږ ملګری دی ما ته کیسې کولې ویله زموږ مولوي صاحب ویله بله ورځ سیچو صاحب لاس نه ونیو پیډه پسې راویستلې سیچو صاحب 100 روپۍ راکړه مدرسې چانده کې دې وایغستې پیډه یې ورله کټ کړو ویلې سیچو صاحب که بیا مدرسې ته څوک راغله چې تاسو له چانده څوک ورکړي زه به ورته د تا نوم ورښیم چې ته یې رسېږي هغه ورته یې مړه 100 روپۍ واخله خو دا کاغذ راکړې کاغذ مه کوه موږ ته 100 روپۍ راکړي دا غریبان دې کې دیو خیال دا دی موږ به چاندې بندې کړو دې اختر کې تاسو وکړه اخترو کې دا قربانو سرمنې مدرسو ته به راتلې دې ظالمانو ورسره څه په نور څه ونه شو هغه سرمنې بله 100 روپۍ باندې چا نه هغسې قسم دی محترمو دی د مدرسو په دشمنۍ کې وکړه په خبر کې کومو دوکانونو کې چېرته پیسې پرتې وې هغې ټولې کړې هغه دوکاندارانو جیلونو ته ویې وړه او چې دلته دهشتګردو ته چاندې کېږي د دې خیال دا دی مونږ به چاندې بندې کړو مدرسې به بندې شي والله متم نوره ولو کرہ الکافرون پونکو سے چراغ بجھایا نہ جائے گا انشاءاللہ ستا په پکو سره دغه مدرسې نه ختمېږي تر کربوړې د ترور په ځان نه مه جوړوه دا مدرسې به هم اباد وي انشاءالله العزیز پرویز مشرف د دنیا دپاره عبرت ګرځېدلی دی اگر مدرسو دشمن اگر علماو دشمن اگر طالبانو دشمن یو طرف ته الله پاک مرض کې اخته کړی دی بل طرف ته ورته زمونږ عدالت هغه ورته پانسۍ سزا ما ورول پرون ما ته یو طالب وایي ډېره ښې خبره وکړه طالبو ما ته وایي چې دا خو ورسره احسان یې که نه چې پانسۍ یې کړي ما ورته ویل ولې نو ما ته احسان مې ورسره دی وایي هغه په داسې مرض کې الله تعالی اخته کړی دی چې لا یموت فیها ولا یحیا نو دغې نه خو یې مرګ هم کړی په کوم حالت کې چې هغه غریب ناست وي په کوم حالت کې چې هغه غریب پروت وي اوس یې دیو پانسۍ کوي نو د پانسۍ کول خو به د هغه سره احسان وي ما ته یې پرېږدي یم ما ورته ویل پانسۍ کوي هسې یم نه خو دا سزا یې ورته ورول دی دا ورباندې بل دباو او ټینشن دی انشاءالله العزیز به الله رب العالمین داسې ذلیله کوي کاش نن څوک هغوی ته خبر ورکړي چې هغه مدرسې مبادې دي هغه علما طلبه هم سره ذلیله نن تر ذلت په حالت باندې پرېږي پروت دی د دنیا ذلت او د آخرت ذلت درپسې را روان دی پته نه لګي هر څه به څه کېږي محترمو د دیني مدرسو ملګرتیا وکړئ دا مه پرېږدئ یوازې خپلې پیسې راوړئ ما جنید جمشید مرحوم شهید رحم الله دې یو کتاب ما کتو د حالات ما کته د ما کاروبار شروع کړی ترقی نه کول زیو عالم تر اغلم موټل کاروبار می ترقی نه کوي پر ما ته ویل چې الله د ځان سره په خپل کاروبار کې شریک پر ما ته چې الله څنګه شریک کما ول ما ته وای تاسو ټول بلګری دریم د ځان سره الله شریک موټل څنګه شریک کما ما ته وای کله چې ماهانه کله چې سالانه کله چې روزانه تاسو هغه ګټه راځي تقسیم کوي تاسو درې حصے کوي یو بل حصہ خپل شریک ته ورکوه درېیمه حصہ هغه چېرته وړه علماو ته ورکوه طلباو باندې لګوه دیني مدارسو باندې لګوه غرباو مساکینو باندې لګوه چېرته مستحقینو ته ورسوه لوږو ته ورسوه ویل ما ته ویل ته خپل حصه تقسیم درې حصو باندې تقسیم کا بل الله د ځان سره شریک کا ویل دغسې مې وکړله په لږ وخت کې زما کاروبار دومره تیز شو دومره زیات شو زما کاروبار هغه کروڑونو ته ورسېدو مخکې اربونو ته ورسېدو خپل کاروبار په کنټرول کولو باندې اوس نه پوهېږم هغه زما منافع هغه زما ګټه کروڑونو اربونو کې ده او هغسې روانه تاسو ته مې کم دیاړیماري کم ترخاګاري کم تاجراني ترخاګارو ته ویل 100,000 روپۍ اخلي په دې کې 15,000 راوړه 4,000 راوړه خپل مولوي صاحب ته قاري صاحب ته جمع کې کېږده ستا د دین خدمت کوي ورته مولوي صاحب دا واخله قاري صاحب دا واخله خپل ضرورت مې پوره کړه څه ورکړې 8,000 روپۍ ورکړې نو 8,000 روپۍ په دې وخت کې څه کېږي دا ورته جمع کې کېږده تجارت نه خپل 50,000 روپۍ منافع راځي د 10,000 روپۍ الله ته ورکړه دا راوړه خپل مدرسې کې ورکړه خپل جومات ته دلته بچي قرآن زده کوي دلته خلک علم حاصلوي دلته الله کوي دیاړي کې د ورځې 100 روپۍ اخلي راوړه د 200 روپۍ نن مولوي صاحب ته ورکړه مولوي صاحب د خپل کور ضرورت پې پوره کړه تا دین ته ځان وقف کړی دی زمونږ به د تا ضرورت پوره کوو مونږ به سبب و ذریعه ګرځېږو ته وکړه ستا په 50,000 روپو کې الله رب العالمین د 2 لکو طاقت وانه بیا راشه زه درله جرم درکوم ته وکړه ستا تجارت کې الله رب العالمین بیا څومره برکت اچوي څومره خیر پکې اچوي ته بیا وګوره که دې کې خیر الله رب العالمین وانه چوي زه ذموار یم راشه
کو بدغس ان شاء الله خپل تجارتونو کې باندې علماء او طلبه او د دې قاریانو د مدارس او مساجدو ایسه کوو ان شاء الله ان شاء الله